مابداوی چې یو نتیجه به په 15م تاریخ باندې اعلان کیږي او یو نتیجه به ان شاء الله په 30م تاریخ باندې اعلان کیږي نن مردان خپل فیصله ورولا نن مردان خپل فیصله ورولا او نن چې تاسو خپل فیصله ورولا او زه ستاسو د اخلاص او مینې ته ګورم نو نن دې اړخ ته ګورم دې اړخ ته دې اړخ ته ګورم چې څه شوه پرویز خټکه مشریز ویمې په دې سټیج ناستې هغه ته دا ویم هغه ته دا ویم کشري ته م ویم خپلې لور ته م ویم چې وګورې دیتا جذبه وی دیتا جذبه وی او دیتا اخلاص وی او که زما بچی ای زما بچی نو دا میره تا وصیت ده چه دا مردان دا خلکو با طول عمر خدمت کوه مردان سر با طول عمر وفا کوه او دا بم ورته ویم دا بم ورته ویم چه بچی زما اصلی دولت او سرمایا ګوره دا جهداد نه دی دا کورونه نه دی دا کاروبارونه نه دی بچه زما اصلی دولت دا غیرتی ولست دی تا ګوره دا